جانانه لوی اختر ته راشه، ما په وړو کې اختر ډیر جړلی دي نه، د ټولو خاول ستاسو غټ اختر ډیر ډیر مبارک شه. او د غټ اختر اولې ورځ ده، نو مونږ به مزو جمعه ته د مونږ ټیم دي. او نن به زه تاسو ته خیم د کلي اختر، د کلي رسم رواج په کلو کې څنګه اختر هغه شان زړې طریقې دي کوم چې په خواوې په کلو کې هغه شان ته اختر منځل کېږي. نو زه چې زو منځله بیا د منځنه پس ګپ لګوو. نن به تا د اختر د اولې ورځ ټول ویډیو تیاروم، نو زما ستر اخیره پورې پاتې شه. ابوبکره اوس څه اختر دې مبارک شه. چاته ماته خدای دې وبخ غټ سړی شي د لا د دین نه خبر. نو زه چې زو د منځ په طرف باندې تصویر خو دې وست گوری لال کو چیشے با کغوا داو غا تختر تو است خپت تر چغا تختی کی قربانی او غم سړی خ کا پستڑی کی بیا اوس میلمانه میلمانه نی نو ٹیم دا سنشت پورا انشاءاللہ ما زیگری تک موقع نیکسٹ ویلاگ بمراجی دا نن نه ورز او دا وڑ رات ورل دی ٹولی دی غوڑی دیول بمی دی چ شاور کو بیا د سیدا چی غرمدا اراده میں دسی دے جزان لگ خوب ہو کم زکہ ڈیر ٹائم چرتا کی بھائی ٹول اڑی کی میرے گرمی خوب نہیں دے کرے گرمی خوب ہو کم ان شاء اللہ نیکسٹ ٹائم کی گپ لگو. مالا کی اجازت وسلام.